د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه د پیغام د لارې اولنی ورو پښتنه داسې و چې څوک په سفر باندې وتلی او مسافر یو د 1500 ورځو اراده د اوسېدلو په یو ځای کې وکړي مونږ به څرنګه کوي نو دا چې څوک په سفر باندې تللی دی د یو ښار نه بل ښار ته یو ځای نه بل ځای ته مسافت د سفر یې قطع کړی دی او بیا دغه انسان هلته د اوسېدلو د څو ورځو اراده لري نو د هغې د منځه باره کې علماو مختلف اقوال دي یو دا چې ځینې علما چې مثلا دلته 1500 ورځې ذکر دي نو د احنا په علما په نیز باندې چې کوم انسان یو ځای کې د 1500 ورځو د اوسېدلو اراده وکړه نو هغه به پوره مونځ کوي خو د جمهور علما په نیز باندې هغه وایي کله که انسان په یو ځای کې 4 ورځې هم تیروي نو هم دا مقیم شمارل کیږي بیا دې هم دا پوره مونځ کوي 4 ورځې یا 4 نه زیاتې نو دا انسان به مقیم شمارل کیږي او د اقامت مونځ به کوي او ځینې علما د هغې قول چې سړی خپل کړي کې نه او د بل چا کلي ته تللی دی نو کار ته هر څومره وخت تیر کړي چې بیرته اراده دی چې دې کلي نه به ځي او خپل وطن ته به ځي نو دا مسافر شمارل کیږي خو دا د اکثر علماو قول چې انسان د سفر وکړي یو ځای کې د 4 ورځو نه زیاتې اوسېږي نو هغه دی وایي بیا د اقامې مونځ وکړي معنه د مقیم مونځ وکړي کامل مونځ وکړي ځکه هغې ته مقیم ویله کېدای شي او دلیل دې حدیث نه ځینې شي چې رسول سلام سچ کوم صحابه د عمره د پاره تلی رسول سلام هغه ته چې تاسو 3 ورځې نه زیاتې اقامه په مکه کې مکوي نو معنا 3 ورځې اقامه ته وي اقامه ویله شوې ده کله چې 4 ورځې تیري نو هغه مقیم شمارل کیږي نو مونځ به پوره کړي د بل ورو پښتنه ده چې بدعتي جنت ته داخلي کنه نو جواب ده چې بدعت قسمه قسم دي یو قسم بدعت دي چې هغه سره انسان د اسلام نه خارجيږي نو چې اسلام نه په کوم څه سره خارجيږي شرکی عقیده شرکی عمل چې هغه هم په بدعت کې شمارل کیږي نو په دا سره انسان چې کله د اسلام نه خارج شه نو هغه بیا جنت ته نشي داخلېدلی خو ځینې بدعت چې هغه بدعت شمارل کیږي او شرک او کوپر نه شمارل کیږي چې انسان په د اسلام نه خارجيږي نه نو تر څو چې مسلمان شمارل کیږي مسلمان سره چې مسلمان دی او کلمه ورسره ده الله تعالی اوسه د جنت وعده کړي که د ګناهونو په وجه باندې د ځینې عملونو په وجه باندې څه وخه د جنت نه بهر او دوزخ کې اوسولی شي خو چې کلمه ورسره ده مسلمان دی نو بیا به جنت ته داخلیږي همیشه به د جنت نه بهر نه وي تا ور بله پوښتنه کوي که څوک داسې وایي چې الله تعالی زما نه دا مرض لري کې په غرونو سیندونو باندې واچوي نو دا خبره خو به ګناه نه وي ګناه لري که نه لري نو دې باره کې به داسې ویو چې رسول سلام کله چې مدینې ته راغی په مدینه کې تبې ډېرې وې صحابه چې د مکې نه راغلي وو اکثره چې د مدینې هوا په برابره نه لګېدله نو تبې پکې ډېرې وې خلکو تبې ډېرې کولې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا وکړه وایي الله تعالی مدینه کې ډېر برکتونه واچه او الله تعالی دې دا تبه چې ده ته هجر ته چلته يهوديان وسیدله وایي الله تعالی تیال ته نقل کړي نو دا شانه دعا رسول سلام کړی ده چې مدینه کې مسلمانانو چې الله تعالی دې زیاده تبې لري کې او هجر کې چلته يهوديانو چې داغه تبې الته نقل کړي او په غو باندې ورګي نو دا شانه دعای کړی ده نو ستا خبر جواب دغه نه معلومیږي دا ورور بل پښتنه کوي که څوک د ترجمه شاګرد دی معنی طلب د علم کوي چې لا استاد شوین دي فارغ شوین دي نو دغه کس چې ترجمه خپل اجازه کوي خو بل چا ترجمه د قران کریم کولای شو کني شو کولای تدریس کولای شو کني شو کولای نو جواب دا دی چې کله یو آیات یو سورۃ دغه ترجمه کړی دا په صحیح طریقه ته اجازه ده نو هغه بل چا ته خودلی شي ځکه دغه علم متحاصل شه او رسول صلی الله علیه و سلم چې بل یو انی ولو آیه زمان اگر که یو آیاتی هغه نور چاته ورسوي نو کوم انسان چې د سورۃ یو آیات دغه علم حاصل کړی دی په هغه باندې پیږي دغه ترجمه باندې پیږي نو دغه نور چاته رسولی شي هغه ته وضاحت کولی شي بیان کولی شي د دې ورور بل پښتنه دا چې د حیض نیپاس او د استحاضه د وینو ترمن څه فرق دی نو جواب حیض دغه میاشتنې بیماره چې په زنانه باندې راځي چې اکثره موده یا د اکثره زنانه عادت چې دی شپه ورځې یا ورځې چې دغه نه د دې په موده کې څه وینه خارجيږي او دا د صحت علامه ده چې دغه وینه چې پاسیده شوې رجم شوې د زنانه هغه خارجيږي نو دغه ته د حیض وینه وایي او نه پاس وینه کله چې زنانه ماشوم پیدا شي د ماشوم د پیدا کېدو نه چې روسه کوم وینه راځي هغه ته نه پاس وایي او استحاضه چې ده هغه د زنانه د رحم کوم ځای کې چې ماشوم پیدا کیږي
دی زینی که یو رک دا چاگه تا عزیر وی کلا کلا دا غرک شریگی نو چه و شریگی دا غی دا وجه نزنانانا همیشه دا پار لگ لگ وین روانی نو غی تا استحازه وی نو دا خو دا غوینو پی جندل دی او هر چه احکام دی نو دا حیز دا نپاس احکام یو دی چه پا دا غموده که بزنانا جنی نیسی منز بانه که خود راجه قضایی براوری او دا منزه قضایی پی نشده او هر چه دا استحازه خلط دی چه دا غوینه چه در اگر خارجی گیر زنانه دا لان دیلار نخارجی گی نو پا دی سر دا غزانه پاکش مدل که گی اغا با دا هر منزه دا پار او دست که او منز با که روجه بنیسی دا دا غینه سایی که گی معنی حکم پشان دا نور و عام و زنانه چه اغا پاکی دا غی پشان تی حکم داری دا ورور بلا پختانه که چه نور و ستوری خوب او دست نور حیوانات دا با پاخیرت که التاوی کنه نبی نو جواب داده چه په خیرت کې یا په جنت کې خوب نشته خوب چې دا یو قسم مرګ دی ارګ به ارته حلال کړی شي ختم بکړی شي بیا به خوب نه وي دا نور حیوانات چې کوم دي نو د نور حیواناتو باره کې د علما وقال چې د هغې د حشر ذکر راغلی دی او دا چې ځینې حیواناتو په نور باندې ظلم کړی الله تعالی به د ظالم نه د مظلوم دپاره بدله اخلي خو ځینې علما چې یا حدیث چې کله دی چا چې په حیواناتو په نور باندې ظلم کړی دی نو راجوندي به کړی شي او د مظلوم د پاره به بدله د ظالم نه واغستل شي بیا به هغه بیرته ټول خاوري شي نو چې هغه خاوري شي کافر هم په دغه وخت کې ارمان وکړي او وایي به چې الی تنې کوند ترابه وایي به کاش چې زه هم خاوره شوی وای نو دې معنی ده چې دغه حیوانات چې په دې دنیا کې دي دغه به هم هلته نه وي که الله تعالی ته سره ژوندي کړي نو د ظالم نه د مظلوم قصاص اخیستل کیږي او بیرته به هغه خاوري کیږي او په جنت کې به رڼا وي او همدا شان به رڼا حسابېږي خو دا نه راداس په موی بنی دا نور د سپمې کله چې قیامت قائمیږي دا برو غورځيږي د دې نورونه روناګانې به ختم شي او به پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دغه به دوزخ کې وغورځول شي نو دا به په جنت کې نه وي دا به ور پوښتنه کوي پیغام دلاري رضای خور د رضای ورور د نور ورونو سره دا کې ورور رضای دی او هغه نور ورونه لري نو دا غي سنیکا کولای شي کني شي نو دې جواب دا دی کله کله دغه زنانه چې دا رضای ورور دی د دې د مور ته یې رودلی نو دا خو رضای ورور شو خو وایي دا رضای ورور نه دی بلکې د دغه زنانه چې څومره بچی دی هغه ټول د دې رضایي خویندې ورونه شمارل کیږي نو په دې لحاظ باندې د هغې د بچو سې نکاح نه کیږي معنا دغه یو کس چې دی شریک ته یې رودلی دی خو د دغه کس شریک ته یې ورسره رودلی دی د مور نه ته یې رودلی دی نو د دغه چې څومره ورونه دي د دغه مور ورونه دي یا که د پلار نه هم دی مېرنۍ مور نه نو هغه ټول د دغې زنانه ورونه شمارل کیږي د هغې سې نکاح جایز نه ده خو که چېرته داسې چې هلک او جینۍ د دې د میندې نه بلکې د بلې زنانه چې دوی دواړو مور نه ده د بلې زنانه ته یې رودلی نو دا خور او ورور دی رضایي خو په دغه صورت کې کله که چېرته دغه رضایي ورور یې نور ورونه لري چې هغه د دغې زنانه چې دې دواړو ته یې رودلی د هغې ته یې نه رودلی نو بیا یې د هغې سې نکاح کیږي پروانه کوي هغه ترېنه پردي دي دا به ور پوښتنه کوي چې په منځه کې دوه سجدې مقرر کېدل څه حکمت لري نو جواب دا دی چې د رب العزت فرمان دی هغه داسې ویلي دي چې په منځه کې په هر رکعت کې انسان دوه سجدې وکړي خو بیا انسان که ظاهري د منځه په دې ارکانو کې سوچ او فکر کوي نو په دې کې سجده چې ده په دې کې رب ته ډېر عاجزي ده ځکه د انسان تندی کې خودل په ځمکه باندې دا د هغې نهایت عاجزي ده مونځ کې دا چې دی سجده چې ده یو اوچت رکن دی عبادت دی رب ته ډېر خوښ دی ځکه په دې کې بنده خپل عاجزي رب ته ذکر کوي او دغه عاجزي چې هغه تندیه کې خودل په ځمکه باندې دي نو په دې خاطر باندې چې بنده رب دپاره علو او د هغې دپاره قدرت او دا چې هغه رب دی او انسان خپل عاجزي ورته ثابتوي چې دا ډېر عاجزه دی دومره بنده دی چې هغې ته سجده ږدي نو سجده کې خودل ډېر ذلت دی او عاجزي کول دي او بنده چې کله رب ته ډېر عاجزي کوي نو دغه غوره بنده دی نیک بنده دی په دې خاطر باندې سجده په منځ کې رب العزت دوه مقرر کړي دي چې سجده یو اوچت عبادت او دا چې بنده کې رب ته ډېر نږدې حدیث کې راځي رسول الله فرمای اقرب ما یکون العبد لله وهو ساجد بنده رب ته د سجده په حالت کې ډېر نږدې د منځ په حالت کې انسان چې رب ته نږدې خو د سجده په حالت کې ته ډېر نږدې نو دا سجده یو غوره عبادت دی رب ته ډېر عاجزي ده په دې سره بنده ډېر غوره کیږي چې کله رب ته سجده کوي نو دې وجه نه دغه په هر رکعت کې دوه مقرر کړی شوی دی دا به ور پوښتنه کوي چې انسان اودی روژې نیولې ده او په اودوالي کې په احتلام وشي روژه ماتیږي که نه ماتیږي نو جواب دا دی چې د خوب په حالت کې دا
مکلف نه ده. نو په دې خوب کې چې احتلام وشه په هغې سره روژه نه ماتیږي، روژه صحیح ده، څه پروا نه کوي. دې بل ورته پوښتنه کړې وه چې چرګ تیږی خوې او بچی شوه څلور پخې لري، نو بس د رب العزت اختیار دی، خلق ما یشا، الله چې څه خوښي یا شان پیدا کوي. یو مخلوق چې اکثر عادتاً د دو پښو والی، هغه په څلورو پښو څه پیدا کوي، او کله کله څلور پښو د هغې اندامونو کې کمی راولي، دا د رب اختیار دی. او دا چې وایي چرګې اذان وکړه نو اذانونه بانګي کوي، خو کله کله چرګې هم اذان کوي، چې دا د هغې یو خلاف عادت کار دی. خو د رسول الله حدیث دی وایي کله چې تاسو د چرګې اوازونه اورئ نو تاسو په دغه وخت کې دعا وکړئ، ځکه د چرګو ملایک لیدلی دي، د هغې د وجې نه اوازونه کوي. نو معنا کله که چرګې اوازونه شروع کړي، دې ملایک لیدلی دي، انسان له پکار دی چې په دغه وخت کې د رب نه دعا وکړي چې ملایک په هغې دعا باندې امین وایي. دا به ور پوښتنه کوي چې سړی کابل ته ځي، نو آیا دا مسافر شمارل کیږي؟ نو جواب دا دی چې کوم انسان ځان روان شو کابل ته ځي، نو په لاره باندې دا مسافر دی، دا د پکار چې هغه سفارانه منځو کی. او عادتاً اروپا نه د شان خلکو ته خلک مسافر وایي، نو په دې خاطر باندې کله چې جلال آباد د خارون کورون نه جدا شه، نو دا مسافر شمارل کیږي. دا به د سفر منځ کوي چې هغه څو رکاته په ځای باندې دوه رکاته منځ دی. دا به ور یو پوښتنې کړي دي چې یو پوښتنه دا چې کله څوک داسې مریض وي چې اودس نه وچیږي، نو څرنګه منځو کی؟ نو جواب دا دی چې انسان داسې عذر لري چې هغه سره همیشه اودس ماتیږي، لکه دغه انسان چې اودس وچیږي نو همیشه د میتیازو څاڅکي کیږي، چې هغه ته سرسل بوله وایي، او یا زنانه چې مثلا دغه نه د استحاضي وینه چې همیشه د څاڅکي کیږي. نو دې لپاره سنت طریقه یا د مانځه طریقه دا ده چې دغه انسانان کله چې د مانځه وخت داخل شه، د هر پرځي مانځه وخت داخليږي، نو په کار چې دغه وخت کې نوې اودس وکړي، اول دا چې خپل صفایي وکړي، او د خپل آله چې دغه نه مثلا میتیاز راڅاتي، یا زنانه چې کله ته وینه خارجيږي، نو خپل ځان ته ټوټه یا چکی دي چې د مانځه په حالت کې دغه بیلمازه چیز دغه د بدن نور برخه ته، او یا دا چې په جامه باندې لګيږي، نو دغه بندول په څه طریقه باندې چې ټوټه کاغذ وغیره چې ته کې خود لري شي چې بارته اندوزي، او به نور کامل اودس وکړي. چې کامل اودس وکړي به دغه انسان د پاره دغه پرځي منځ، او دا رنګ ترڅو پر چې دغه مانځه وخت یو پاغه کې د نپې منځونه کوي، نو غم دغه یو اودس کافي دی، دوباره نور اودسون ته ضرورت نشته. خو د هر پرځي مانځه په وخت کې نوې اودس کول، اول دا چې خپل ځان حفاظت کول، کم څه شي دغه کم څه چې خارجيږي هغه په کوم آلاتو یو شګل شي باندې تړل او بندول، چې د مانځه په حالت کې تیرا خارجيږي نه، نور جامع او بدن نه پریتی، او به کامل اودس کول. دا اودس نه وروسته چې دا انسان دې مونږ کوي چې نور اودس ماتون کې چیزونه موجود شوی نه، نو دغه ماتیدون کې نشمارل کې تر څو په چې وخت خارج شوی نه، نو هغه دې مونږونه کوي، دغه طریقه دا پروا نه کوي. دا ور پوښتنه کوي چې کوم اړین والاته رسول سم د خیر دعا کړی ده، نو د خیر دعا رسول صلی الله علیه وسلم مؤمنان ته، مسلمانان ته، څوک چې نیک عمل صالح دي، د عام دعاګانې، د بخښنې دعاګانې چې رسول صلی الله علیه وسلم مؤمنان ته، مسلمانان ته د بخښنې دعا کړی ده، دا رنګ نه ځین صحابه ته چې ځین عملونه خاص خاص عملونه کړی دي، نو هغه ته دعاګانې کړی چې دا غي ذکر په حدیث کې راغلی دی. دا وخت دا غي د یادول د لپاره برابر نه دی چې په ځین کې هغه جمع کړی شو د ټول وضاحت وکړي شي، خو د خیر کارونه چې څوک کوي رسول سلام هغه ته دعا کړی ده. مسلمان دی، مؤمن دی، ځینې خاص خاص عملونه چې ځینې صحابه کړی دي، رسول سلام هلته هغې ته دعا غوښتلې ده. دا به ور پوښتنه کوي چې کله یو موټر په لاره باندې د سړک په اړخ کې ولاړي، او بل موټر یې د شا طرف نه ټکر کړي، نو په دې ولاړ موټر کې چې کوم انسانان مړه شي، نو د هغې کپاره شته که نشته دی په چا باندې ده؟ نو جواب دا دی چې دوه موټر ټکر وکړي، او د هغې په نتیجه کې په یو موټر کې یا په دواړو موټر کې څوک مړه شي. نو کله که په دې طریقه باندې لکه چې دلته په سوال کې ذکر شوی ده چې یو موټر ولاړی د شا طرفه نه بل موټر وای، یا یو موټر مخکې روان دی د شا طرفه نه بل موټر وای، نو په دې صورت کې خطایی د شاتنی موټر شمارل کیږي. که مخکنی موټر کې او کورسنی موټر کې هر څومره نفر مړه شول، نو په هغه اندازه باندې په دې انسان باندې موټروان باندې د هغې کپاره لازمي ده چې هغه غلامان آزادول چې هغه وس نه شده، نو د هر یو په مقابل کې دو میاشتې پرله پسې روژې نیول دي، او دا قتل خطایی حسابېږي. نو په قتل خطا کې چې دی کپاره شته دی، نو دغه انسان چې روستنی موټر وان دی چې د شا طرف نه موټر ټکر کړی دی، یا ولال موټر هغې وهلی دی، نو خطایی د دغه انسان ده، نو دا کپاره په هغې باندې لازمي ده، په کاره چې دا هغه ونیسي دا کپاره په هغې باندې ده، او بل طرف ته دیت هم دی، خو قتل خطا دی. په قتل خطا کې کله چې عمدن نه کړی خطا دی، نو د هغې دیت په عقله
داغه په نارینه خپلوانو باندې چې قوم او نسبی خپلوانی دي دغه دیت باغی ورکی خو کپاره په خپل په انسان باندې دا چاغه سبب د ټکر شوی دی یا خپل ټکر کړی دی کپاره پاغه باندې لازمیږي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا منار رادیو.